بشری و حقوقو د نقص په تړه ونه هر کله خبرې شوې دي. ملګرو ملتونو سازمان په تازه مورد کې وی چې بشری حقوقو نقص شوې دي. بحث درې چې تاسو نظر څه دی د مرمنو حقوقو تر کومه کچ پورې نقص شوې دي او کنه دي نقص شوې کچېر نقص شوې د غیلې لپاره افغان مرمنو همدارنګ په نړۍ والا کچ باندې مرمنو څه کارونه کړی دي دغه غوښتل تر کومه کچ پورې اوریدل شوې دي. بای صاحب سلامونه تاسو ته ورسیږم در رقم جامعه صاحب ته فاطمی صاحب ته په ډیر بخښنه سره او ډیر زیاته مننه تاسو ټول لیدونکو ته هم سلامونه وړاندې کوم. ګورې څه وخت چې ملل متحد سي یوراپور غواړي چې خپوري کې یا وایي چې حقوق نقص شي ودی زه ایمه چې مخکې له دې نه چې د سي یوراپور جوړ شي ښه به دا وي چې د سي یوراپور جوړ شي چې ملل متحد افغانستان لپاره څه شي کړی دی. په خپل افغانستان کې دوی څومره کار کړی دی هغه وظیفه چې دوی لري آیا هغه وظیفه دوی سره رسول ده کنه جته را ګورم غوا تاسو وینئ چې راپورونه خپریږي د یورمانه یا د ملل متحد نه جته داسې راپورونه وی چې هغه مطبوعاتي شکل غوندي وي چې دومره کسان هلته وواژل شول دومره کسان څنګه کومکونه وکړل جته را دوی دغه شانه باندې تمرکز کوي بیره شکه چې حقوق نقص شوي دي په افغانستان کې په دې باندې موږ تاسو سترګو نشو پټولای مګر ملل متحد هم ډیر کم کار کړی دی دوی څه وخت غواړي چې داسې راپور ته لاس واچوي یا راپور را جوړ کړي زیاتره د خپل استخباراتي کړنو په خاطر باندې د دوی په خاطر باندې چې دوی ته زیاتره پروژې ورکړ شي او زیاتره کارمندان را اضافه کړي او وشي کړی چې افغانستان یو مضمون غوندي ونیسي چې ولرته دومره حق حقوق نقص شوي دي نو موږ باید دغه پروژې باید مخته بوزو مګر هغه پروژې چې به دوی بیت افغانستان لپاره په نظر کې نیسي آیا وای دا تر سره پورې رسوي کنه موږ تاسو ویل ګورې په افغانستان کې فعلاً د ملل متحد استازي بدل شو هغه کس چې اوس فعلا راغلی دی هغه کوشش کوي چې څه وخت چې یو نفر نوی وظیفې ته راشي هغه به ډېر زیات کوشش کوي چې وښایي چې زه د افغانستان لپاره څه شی کولی شم نو ډېرې هڅې به کوي همدې په خاطر باندې که تاسو اشاره کړه افغانستان کې بشري حقوق نقص شوي دي که بحث دا وکړو چې همدغه د ملګرو ملتونو سازمان بیا د افغان مېرمنو د غږ د اورېدو لپاره څه کړي دي همدارنګه د بشري حقونو د نه نقص کېدو لپاره هغوی ته د حق د ورکولو لپاره ملګرو ملتونو سازمان یا یوناما څه کړي ګورې ډېر کم څه کړي دي که یې ډېر څه کړي وای نو نن ورځ به افغانه مېرمنه د دومره غټو ستونزو سره به نه وه مخامخ د شل کال اقلا خو موږ تاسو ویلی شو چې په داخله شلو کالونو کې همدغه ملل متحد یوناما د دوی ټولو د سرسي هرو ځایو ته دلودله کولی شي چې ډېر څه وکړي د افغانه مېرمنې دپاره مګر هم بغیر له دې نه چې کوم بودیجه به چې منظور شوله د افغانستان دپاره چې دغه کړنې باید وشي د هغې به اتیا فیصده دوی خپلو کارمندانو ته به جیبونو ته تللي هغه شل فیصده به دوی بیا په افغانو مېرمنو باندې یا د افغان په ولس باندې به یې ویشلې د په دې باندې موږ تاسو لکه مخکې مې چې تاسو ته وویل چې حق حقوق په افغانستان کې نه صرف د مېرمنو نقش شوي دي د افغانستان د هر وګړي حق نقش شوی دی په افغانستان کې هم ملل متحد کار کړی دی هم خپله حکومت د کار کړی دی هم یوناما د کار کړی هر چا چې کوشش کړی چې افغانستان کې راشي او خپل جیبونو د ډکولو لپاره هغوی حق حقوق نقص کړي دي نو اوس چې ملل متحد بیا هم کوشش کوي چې راپور نه جوړ کړي په دې کې کومه بعد خبره نه ده د راپور جوړولو د خدم مګر په راپور باندې باید عملی ګام باید پورته شي نه چې موږ تاسو صرف راپور دوی خبروي او هغه موږ تاسو چې وینو چې تر لکه داسې یو رو دوی لبوي لکه یا کوم ریسرچ سنټر باندې یا یو تګلار دوی پاینالات کې نه ده جوړه کړې چې څه باید وشي په افغانستان کې ورندغه ملل متحد و چې تر اخره ځي پورې باندې هغه مېرمنو ته به ژمنې ورکولې افغان مېرمنې ته چې موږ تاسو ته نه پرېږدو موږ به تاسو سره درېدلې وو موږ به تاسو مکتبونه جوړو موږ به تاسو لپاره به خدمات کوشش کوو چې وړاندې کوو مګر هم څه وخت چې نظام سکوت وکړل دوی څه شول د دې چې ونه کړ د افغان مېرمنې لپاره هغه ونه شو کړی چې دوی ورسوي نو د افغان مېرمنې حق نقص شې ودي او دلته زه یو بل نقطې ته غواړم چې اشاره وکړم دلته جامع صاحب ډېر خو نقطې تندر خان فاطمی صاحب وایي چې د کلی او د ښار ترمنځ ډېر غټ واټن دی ګورې دغه واټن چې اوس چې موږ تاسو پوهیږو په دې باندې چې دا واټن دی ولې دغه واټن را کمیږي نه موږ څه وخت چې د مکتبو دروازې کولپو آیا د دې طریقې نه موږ کولای شو چې دغه واټن را کم کړو متاسفانه دا زیاتره نورم واټن د موږ ډېروي د خاطر چې موږ تاسو په خپل ولس کې بې سوادي نورم را زیاتوو بې سوادي به یګانه دلیل به وي چې افغانستان به همیشه په توره تیاره کې پاتې کیږي مانه فاطمی سره افغان مېرمنو سره وخت تر کړ افغان مېرمنو مهم لیدلې دي
دلته دواره وایتونه دی د سرپرست حکومت چارواکو نه که بحث وسي هغه وایي چې میرمنې غربي ازادي نه غواړي، هغه څه چې افغان وګړي افغانان هم نه غواړي. افغان میرمنې څه ډول ازادي غواړي، څه کوم حقوق هغو ته باید ورکړل سي تر څو پورې افغان میرمنې وکولی شي په افغانستان کې د حسین څخه ډک ژوند وکړي؟ افغان میرمنه فکری ازادي غواړي. افغان میرمنه هیڅ وخت د لپاره غوښتنه نه ده کړې، غږ نه دی راپورته کړی چې موږ غربي ازادي غواړو. افغان میرمنه مکتب ته غواړي راړی شي، هغه غواړي تحصیل وکړي، هغه غواړي چې د خپلو ورونو د څنګ سره کار وکړي، هغه غواړي چې په دغه هېواد کې چې په دومره ستونزې سره موږ تاسو نن ورځ مخامخ استو غواړي لاس ورکړي او د دغې لپاره همیشه مبارزه کوي. افغان میرمنې چې دغه زیاتره وخت تبلیغونه دي، کېدای شي چې یو څو پروژه میرمنو د دغو لپاره به لمن وهلي وي چې د غربي قوانین کوشش وکړي یا کلتور کوشش وکړي چې په افغانه میرمنه باندې هلته راشي وتپي. مګر هم افغانستان همیشه ډېر زیات په خپل کلتور باندې فخر کوي، همیشه په خپل کلتور باندې درېدلی دی. هغه افغان میرمنې چې په افغانستان کې دي، هغوی د خپل د هرو حقوقوق نه زیاتره خبر لري او غواړي خپل حقوقوق ترلاسه کړي. ګورئ دغه د مکتب د دروازې قلفول ډېرو زیاتو خلکو ته یې په زړونو کې یې درد ورسولی دی. دا لکه فاطمي صاحب چې اوس وویل چې زموږ تاسو نخست وزیر نشي کولی چې درته ووایي چې د صلاحیت د چا دی یا د پورته رتبه کس څوک دی چې د نن ورځ زموږ تاسو د نجونو مکتبونه راکول کړي دي. نو موږ تاسو به د چا سره په دې پکړه باندې موارد پکړه باندې به خبرې وکړو چې زموږ تاسو خپل وزیران په دې باندې نه پیژ مکتب دروازې چا کول فکر دی. واضح خبره ده چې په دې کې استخباراتي لاسونه دي، دا استخباراتي جګړه ده چې اوس فعلا په افغانستان کې روانه ده. دا د نجونو مکتبونو دروازې هر انسان چې واقعیت لږ شي حق او منطق ولري په دې باندې پوهېږي چې دا درسته فیصله نه ده. مګر بیا هم دوی په همدغې فیصله باندې آخرې لس میاشتې کېږي چې په همدې فیصله باندې درېدلي دي او دلیل همدا کېږي چې دوی د خپل اختیار نه دي. دوی نشي کولی چې هغې فیصلې باندې چې دوی ایمان لري په دې باندې چې هغه فیصله چې خدایاختیار چا سره دی ښایي زه فکر کوم چې دا استخباراتي جګړه ده په افغانستان کې دا اختیار د هغې چا سره دی چې فعلا د افغانستان ښګنه نه غواړي، صرف غواړي چې افغانستان استفاده ونه وکړي او غواړي چې افغانستان په همدا رقم انزوا کې چې اوس موږ تاسو په اقتصادي سیاسي او فکري انزوا کې چې موږ تاسو هستو، دوی غواړي چې افغانستان داسې یو نسل رامنځته راشي چې هغه مطلق د خپلو د حق حقوق نه چې دفاع نه چې اصلا خبره ونه لري. دوی غواړي چې افغانستان بې سواده پرېږدي، غواړي چې په انزوا کې پرېږدي. نو همدو په خاطر باندې دوی په هېڅ رقم شکل نه غواړي چې افغانستان پرمختګ وکړي. دوی پوهېږي چې افغانستان څه رقم دوی کولی شي چې انزوا ته بوځي، بې سوادي منځته راوړه. څه وخت چې بې سوادي منځته راوړه، ته کولی شي په ډېرو اسانۍ سره خلک شستشوی مغزي کې په هر رقم هغه خپله فکری جګړه چې غواړي چې په منطقه کې وکړي، ته د بې سواده کسانو په ډېر اسانۍ سره کولی شي چې هغوی نه استفاده وکړي. څه وخت چې انسان بې سواده وي، هغوی نشي کولی چې خپل اقتصاد باندې هم تمرکز وکړي. هغوی په خپل اقتصاد باندې نه پوهېږي، د افغانستان په اوبو باندې نه پوهېږي، د افغانستان په ښه او بدو باندې نه پوهېږي چې د افغانستان ملي ګټې به په څه شو کې وي. نو د دې په خاطر باندې دوی غواړي چې افغانستان نسل چرته پرېږدي.